بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ سره د سی پلس پلس لیکچر نمبر 31 د 31. نن به شروع کوو چپټر نمبر 7 آی ټی سیریز کې. چپټر نمبر 7 نیم دی اریز. اریز ډیر اهم چپټر دی، ډیر اهم ټاپک دی. اریز تاسو به وروسته هم ووایئ. اری مونږه یوز کوو چې مونږ پکې لارج نمبرز سټور کړو په سنګل ویریبل کې. فار ایگزامپل زموږ سره 100 سټوډنټس دي او د 100 سټوډنټس موږ څه کوو مارکس انټری کوو. نو پکار ده چې هغې لپاره موږ 100 ویریبل واخلو. اری کې موږ سنګل یو ویریبل اخلو او څه کوو دا ټول نمبرز موږ دې کې انټری کولی شو. بل اری کې موږ څه کولی شو، په اری کې که موږ ته څوک ووایي چې تاسو د 1 لاک کسانو انټری وکړئ، نو موږ به او بیا په سکرین ډسپلی کوي، موږ به د هغې لپاره څه کوو 2 لاک لاین کوډینګ وکړو، ځکه چې 1 لاک د انټری کېدو او 1 لاک د ډسپلی کېدو انپوټ او آوټپوټ لپاره موږ 1 لاک لاین کوډینګ کړ، ټوټل 2 لاک شو. دومره کوډینګ څوک نشي کولی، نو د هغې نه د بچ کېدو لپاره او د اسانۍ لپاره موږ یوز کوو اری، او په اری کې دننه بیا یوز کوو لوپ. نو که تاسو د اوسه پورې تیر شوي کلاسونه نه یې کتلي نو مهرباني وکړئ هغه وګورئ، او دې ځای کې به هم موږ تیر پریویس کلاسونه هم ټچ کوو ورسره. لکه اری نو په اریز کې موږ لکه لوپ نو په لوپ په اری کې موږ لوپ هم یوز کوو. کنډیشنل سټرکچر اف کنډیشن چې هغه هم یوز کوو. دا شانتي انپوټ آوټپوټ هم یوز کوو. دا ټول موږ په اریز کې واپس یوز کوو. تیوري تاسو په خپل وګورئ. What is array? Array څه شی دی؟ نو a list of a number یعنی n of same type of data is called array. زموږ سره یو لیست د نمبر یو لیست وي، هغې کې به یو شان ډیټا پرته وي، دغه ته موږ څه وایو array وایو. لکه فار ایگزامپل دا زموږ سره یو لیست دی او په دې لیست کې زموږ سره سیم ټایپ اف ډیټا وي، لکه 5 2 7 انټیجر دی ټول. دې ځای کې موږ داسې نشو کولی چې دلته کې موږ انټیجر هم واخلو او فلوټ هم واخلو، یا فلوټ هم واخلو او کریکټر هم واخلو. نه، یو به اخلو، یا به فلوټ یا به انټیجر یا به څه یا به کریکټر وي. نو دې ته موږ څه وایو؟ اری وایو. په دې کې زموږ سره وي انډیکس او زموږ سره د هغې وي لینث سایز. ګورئ د ټولو نه اول د دې چې کوم انډیکس دی، د انډیکس ته میموري لوکیشن هم ویلی شو چې موږ ته پته لګي چې زموږ پلانکې ایلیمنټ په کم نمبر انډیکس سټور دی. دا سټارټ وي د 0 نه، د 0 نه سټارټ وي او اخر سره یې n ماینس 1 وي. n ماینس 1 n نه مراد زموږ سره دی سایز، نو سایز ماینس 1. لکه زموږ سره دا لیست دی 1 2 3 4 5 6 7 8 کنه، په دې کې موږ 8 ایلیمنټ سټور کولی شو. نو دې به لینث څو وي؟ n minus 1 یعنی 8 minus 1 7 په دې لینث وي، ځکه چې سټارټ به د 0 نه وي. ها اوس د دې سره رولز دي چې د سایز او فاینایټ سایز به خامخا معلوم وي. مخکې ما دا ووی سیم ټایپ اف ډیټا شوډ بی سټورډ ان ان اری. په یو اری کې موږ یو شان ډیټا ټایپ سټور کوو، زیات نشو کولی ډیفرنٹ. تل نمبر دا چې ان اری must have a specific name. د اری به یو خاص نوم وي، څنګه چې د ذهن کې ما ورکړل تاسو ته ښکاري اری 1. دا اری 1 زموږ سره د څه شي دی؟ یو خاص نیم دی، موږ دلته یوز کولی شو. بل موږ څه دی؟ each element in the array is accessed with reference to its position application in the array. تاسو ته په خپل ځان له وګورئ، خو دې مطلب دا دی چې موږ کله هم یو ایلیمنٹ په دې کې اکسس کوو. تاسو وګورئ په دې کې فرض کړه دا 2 زه اکسس کول غواړم، دا 2 به زموږ سره څه شی وي؟ دا 2 زموږ سره دی په انډیکس نمبر 1 A01 باندې سټارټ دی. نو موږ دا پیژنو چې زموږ سره 2 ایلیمنٹ پروت دی په انډیکس نمبر 1 باندې، موږ داسې اکسس کولی شو د انډیکس نه ده. او زموږ سره به څه وي؟ دا زموږ سره په اخر سایز به وي. تاسو وګورئ دلته کې لیکل دي چې لینث ماینس 1. لینث ماینس 1 مطلب دا چې کوم اخري سر تاسو ته مخکې ما وویل د هغې نه به ماینس 1 به څه کوو؟ ماینس کوو. که فرض کړه زموږ سره 100 ایلیمنټس پکې وي، نو د هغې سایز به څو وي؟ د هغې سایز به وي 100 ماینس 1 یعنی 99 به وي. او سټارټ به موږ د څه نه اخلو؟ د 0 نه اخلو. Array are used to store a larger amount of similar kind of data. په اری کې موږ څه کوو؟ په اری کې موږ ډېره غټه یو لیست سټور کوو، څنګه تاسو ته مخکې ما وویل دوی خو 100 سټوډنټس اخیستي، فرض کړه موږ ته څوک 1 لاک ووایي یا 50,000 ووایي چې تاسو دومره کسانو انټري وکړئ، نو په هغه وخت کې موږ بیا موږ ته ګرانېږي، نو د اسانۍ لپاره موږ یوز کوو اری. اوس ایډوانټیج د اری څه دي؟ یوزز اف اریز.
نو advantages دا دي چې array can store a large number of values with single name. تاسو ته مخکې ما وویل چې single name کې موږ څه اخیستی شو variable large numbers اخیستی شو. Array are used to process many values easily and quickly. په array کې موږ څه کو ډېرې ویلیوګانې په لږ وخت کې موږ access کولی شو ډېر په اسانه او ډېر زر. The value stored in an array can be stored easily او که موږ سټور کوو پکې نو ډېر په اسانه پکې سټور کولی هم شو. بل زموږ سره دی چې a search process can be applied on array easily او که موږ پکې ویلیو سرچ کوو نو ډېر په اسانه باندې سرچ کولی هم شو. دا کار زموږ سره چا دی د array دا زموږ سره دی advantage دی. او array زه خو دا یم که چاته array نه ورځي پروګرامینګ کې نو هغه ته پروګرامینګ زده کوي نه ځکه array ډېر زیات اهم دی او اسان هم دی انټرست هم دی مزناک دی. اوس declaring one dimensional array چې one dimensional array موږ څنګه لیکو څنګه declare کوو نو اول وایو چې one dimensional array دی څه شي a type of array in which all elements are arranged in the form of a list is known as one dimensional array. چې څه وکړو زموږ سره یو نمبر وي هغه موږ زموږ سره نمبرز وي هغه موږ ارینج کو الیمنټس وي هغه موږ ارینج کو په یو سمپل فارم اف لیست کې د لیست په فارم کې څه کو هغه موږ ارینج کو کیدو دغه ته موږ وایو ون ډایمنشنل ارې لکه تاسو ته دا ښکاري دا زموږ سره دی ون ډایمنشنل ارې تاسو ته وګورئ ځکه په دې کې ون کالمز او ون روز دی په ون ډایمنشنل ارې کې به سي ون کالم اینڈ ون روز دی پکې. ها The process of specifying array name, length and data type is called array declaration. دا غي د پاره به موږ اخلو څه پروسس وکړو نو د ټولو نه اول به موږ اخلو د array چې کوم وي دا غي نیم به اخلو length به اخلو data type به اخلو چې څه شي د انټیجر دی دا درې څه زونه مده لپاره لازمي ښه data type name او length دا خبره په دې ځای کې هم تاسو ته دا دی وکړي چې دا درې څه زونه موږ لازمي اخلو. ښه اوس په دې کې موږ ساينټکس څنګه به کومه طریقه به لیکو تاسو ته وګورئ ډیټا ټایپ په واخلو ټولو نه اول بیا به څه واخلو آیډنټیفایر به واخلو دا غي نه پاس به څه واخلو بیا لینث به واخلو خو لینث ته به خیال کوئ لینث په دې دوه بریکټونو کې بندوي په دې کې به څه کو بندو خامخا لکه اگزامپل کې تاسو اوس خپوي شئ انټیجر می واغس ډیټا ټایپ ته برنه بیا مې څه هیڅ واغس مارکس می واغستو آیډنټیفایر دی او لینث می واغست 5 په دې بریکټونو کې بند کو اپ اینډ کې بعد دې ځګین کې وسور کو سټیټمنټ ټرمینیټر مخامخا ورکو ځکه دا لازم دی. ها The above example declares an integer array marks of 5 elements دا مونږ چلو کو یو array declare کو چې پای کې مونږه length سو واغستو 5 elements پکې یعنی 5 index مو واغست 5 length مو واغست size مطلب دا چې په دې کې مونږه 5 elements 5 values سٹور کولای شو. It allocates 5 consecutive location in memory دا به زموږ سره memory کې ځای ونیسي څومره consecutive memory location به زموږ سره ونیسي 5 index په موږ راکې دي مطلب دا دی سمپل the index of first elements is 0 or the index start په اخسته کېږي د 0 نه and index of last elements is 4 او د دې چې کوم last element یې به 4 ځکه ټوټل زموږ په دې ځای کې ډیکلیئر کېږي شي زو 5 dimensional array به زموږ sorry 5 elements array به زموږ څه ډیکلیئر شي 1 2 3 او 4 and 5 تاسو کوګوري زموږ سره دی 1 2 3 4 5 شو کنه که تاسو دې ځګین کې شمار وکړئ دلته کې سٹارټ واغسته شو د 0 نه په دې ځګین کې 0 راغی دلته ښکاره خبر د څه راځي 0 1 2 3 4 راځي کنه دې چې کوم سایز دی نو هغه د n - 1 یعنی n - 1 مطلب دا چې کوم سایز یا کوم لینث دا غنه 1 څخه ماینس کا ټوټل زموږ سره 5 دی نو 5 - 1 4 نو د لاست index به صحیح 4 وي. Array initialization the process of assigning اوس زموږ سره array initialization چې array به څنګه initialize کو دا سیز دی چې array initialization به څنګه کو نو the process of assigning value to array elements at the time of array declaration is called array initialization. initialization موږ مخکې هم ویل چې دا array initialization دی array initialization هم د قصص د کوم چې مخکې موږ ویل
دا زموږ څخه هغه پروسس دی په کوم چې مونږه ارې ته ویلیو اساین کوو، ویلیو ورته ورکو. دغه ته مونږ ویلی شو ویریبل ارې initialization. The initialization process provides a list of initial value per array elements. So our initial value مونږ ورکو، basic value مونږ ورکو. The values the values are separated with commas and enclosed within braces. بریکټونو کې بندو او په منځ کې به کاما ورکو. چې کله مونږ ویلیو جدا کوو لکه ما 10 ولیکو یا x او 1 مې ولیکو، د هغې نه بعد به زه کاما ورکوم، د هغې نه پس بیا بله ویلیو لیکم او بریکټ کې بندو خامخا کرلی بریس کې. There must be at least one initial value between braces. خامخا به یو ورکو مطلب و. ساینټکس ایرر بیا مونږ ته راتلی شي په دې کې، تاسو خیر ځان له وګورئ. ساینټکس لکه څنګه به مونږ څه کوو، ویلیو ته اساین کوو. دا ساینټکس شو. کوریکټونه اول به څه ولیکو، ډیټا ټایپ واخلو، یا به آیډنټیفایر ولیکو، دا نه پس په لینث واخلو سمپل، او بیا به څه وکړو، دا سمبل به ولګو. تاسو ته مخکې هم ما ویلي دا زموږ څه د څه شي د انیشیالایزیشن د اساین ویلیو سمبل دی، اپریټر دی. دا نه پس دا کرلی بریس اخلو، لیست اف ویلیوز په دې ځای کې اوس خپل ویلیو مو څه کوو، دې بریکټ کې دننه لیکو هغه ویلیو چې کوم زموږ سره کې لینث کې موږ اغستی وي، یعنی مطلب په لینث کې موږ اغستی پایپ، دلته موږ اساین کوو ویلیو هم پایپ، خو د هرې په منځ کې به څه ورکو، separated به څه شي کوو، په کامه باندې کوو. لکه اگزامپل کې تاسو وګورئ، انټیجر مو واغستو 5. اوس 5 زموږ سره د څه شي دی، سایز دی، په دې ځای کې ارې موږ څه کو، ډیکلیئر کو. خو اوس ته ویلیو اساین کوو، دا ساين واغسته، دا ساين واغسته شي دی اساینینګ اپریټر دی. په دې کې ما ویلیو ورکړه 70 54 82 96 49 5 ویلیوز دي، خو په منځ کې مې کامه لګوله، په دې مې جدا کړي دي. اوس که تاسو وګورئ 70 به اساین شي 5 ته، 54 به 0 ته 0 انډیکس ته، 54 به سٹور شي په 1 انډیکس کې، 82 به سٹور شي په 2 انډیکس کې، 96 به سٹور شي په 3 انډیکس کې، او 49 به سٹور شي په 4 انډیکس کې. زموږ سره سایز چې کوم دی دا د n-1. The above statement declare an integer arrays marks with 5 elements. It also initializes the array with values given in the braces. In this declaration, marks 0 is initialized to 70. ګورئ 70 چې کوم دی کنه دا به initialize شي چاته 0 index ته. marks of 0 ته به څه assign شي، marks of 0 ته به assign شي 0 index دی 70. دغه شان marks of 1 چې زموږ سره کوم array دی، کوم index دی، دې ته به assign شي 54 او دا شان به ټول دې ته څه کیږي، assign کیږي. لکه به هسې به assign شي چاته marks of 2 index ته. accessing individual elements of array که اوس مونږ جدا جدا access کوو، نو څنګه به access کولی شو، نو د هغې لپاره زموږ سره مختلف څیزونه دي، لکه name of array به واخلو، بیا index of element به واخلو. دا دوه څیزونه به اخلو، نو موږ دا په اسانه سره بیا access کولی شو. څه به وکړو، د array نوم به اخلو او د کوم element د هغې به index اخلو. لکه اوس فار ایگزامپل زموږ سره او ساینټکس څنګه لیکو به څنګه، نو array نوم دلته به د array نوم واخلو، په دې ځای کې به index هغه واخلو، element چې کوم index یا واخلو. لکه ایگزامپل کې integer marks مو واغستو، 5 مو ورسره ورکو، length واغستو، marks of 0 ته مې assign کو، marks of 0 مطلب 0 index ته ته مې assign کو 20، marks of 1 ته مې assign کو 50 او marks of 2 ته مې assign کو 70 او دا شان درانه ویلیو غانې مې سکړي assign کړي 1 2 3 4 5 values مې assign کړي. Above example declare an array marks of type integer with 5 elements. 5 elements یو array زموږ څه شو، declare شو. It access all elements of the array individually to store different values. مختلف values جدا جدا دي، دغه ته څه کړي، index ته assign کړي. نو داسې هم کولی شو، خو لږه په ګرانه کېږي، او داسې هم کولی شي مخکې چې موږ په دې ځای کې وي داسې، نو داسې هم کولی شو. ښه، accessing array elements using loops. اوس که دا موږ access کوو، نو په لوپ باندې هم access کولی شو، په لوپ باندې نو په لوپ باندې موږ دا access کوو، ډېر زیات په اسانه access کولی شو. An easier and faster way of accessing array elements is using loop. چې کومه اسانه طریقه ده، نو هغه څه شی ده، loops دي. او د لاندې موږ داسې کولی شو، لکه integer marks of 5 مې واغستو، بیا مې par loop واغستو، integer مې څه واغستو، data type marks مې څه شی واغستو، identifier 5 مو length واغستو.
په دې ځای کې مې لوپ واغست چې par integer I start from 0 I less than 5 I plus plus د 5 elements مې څه واغست یو لوپ واغستو. مارس اپ I ته مې assign کو I د مارس اپ I دا ویلیو به بار بار مونږ ته چینج کیږي. اول په سیریز به 0 انډکس وي بیا په 1 نه کې 2 3 and 4 پورې به دی ځي امون ته به د I ته ویلیو څه کوي assign کوي په I کې به ویلیو راکوي. دا تاسو پریکټیکل وګورئ پوهه بشئ. اوس راځم ډایرکټ انپوټ آوټپوټ ته. نو انپوټ اینڈ آوټپوټ ویلیوز اپ ان ارے په ارے کې مونږ انپوټ او آوټپوټ په څنګه اخلو. انپوټ او آوټپوټ تاسو الریډي په چپټر نمبر 3 کې ویل دي چا نه کتل هغه وګورئ. سمپل program pick out write a program that inputs 5 integer from the user and store them in an array. و تاسو د سی پروګرام ولیکئ چې د یوزر نه 5 integers enter کی او هغه په array کې store شي. It then displays all values in the array without using loop. امون ته واپس هغه ډسپلی کوي په سکرین باندې خو چې لوپ پکې یوز نشي. دا لپاره به څه وکړو هیش انکلود آیو سټریم دغه لایبرري م واغستې دلته رالو انټیجر هم واغستو او ارې م واغستو او سم سایز هم ولا 5 واغستو چې مونږ ته څو ویل دي په کوېسچن ځان پوهه کوي تاسو ته خپويږي مونږ ته 5 انټیجرز ویل دي کنه نو ما څه واغستل ته انټیجر واغست د ارې نوم می واغست او لینث مې واغست 5 چې 5 مونږ ته دلته ګاری ویل دي په سکرین مې سي اوټ او چې انټر 5 انټیجرز تاسو 5 انټیجرز څه کوي انټر کوي نو په سی ان کې مې ورکړو چې ارې of 0 مطلب دا چې د ارې چې کوم بره مونږ نوم اغستی و هغه انډکس ته ما دغه 0 انډکس ته ما اساین کړل یعنې سویلی مې د کیبورډ نه ورکړم دغه شان مې سی ان کې ارې of 1 ارې of 2 ارې of 3 ارې of 4 د ټول د ویلیوګانې د کیبورډ نه انټر کړي اوس ما خو ډیټا انټر کړو خو بیرته په سکرین ډسپلی کوم چې بیرته په سکرین ډسپلی کوم نو ما واغستی اوټ د ویلیو ان ارې ار کومه ویلیو دی پکې ما سي اوټ کو چې ارې اپ 0 په ارې اپ 0 کې موږ دلته سي انټر کړی هغه مونږ ته په سکرین ډسپلی شي لکه پرس کړه دې ځګین کې ما انټر کړل 16 پرس کا ها ماته واسه شي 16 په دې ځګین کې سی اوټ شي لکه چې په دې 0 انډکس کې صبر تر زموږ سره 16 د 16 ماته پلت کې ډسپلی شي دا شن سی اوټ ارې اپ 1 کې ارې اپ 2 3 4 کې داسې مونږه اسانه ډسپلی کولای شو خو که تاسو سوچ وکړئ دا خو مونږه واغس 5 نمبرز انټیجر هم واغس په فرض که مونږ ته څوک وایي چې تاسو واخلئ په دې کې 2000 انټیجر تاسو انټری کړئ سټوري کوي په ارې کې او بیا هغه مونږ ته ډسپلی کوي موږ به 2000 لاین کوډینګ کوو بلکې ساري 2000 نه تاسو به کوئ 4000 لاین کوډینګ ځکه چې 2000 به مونږه د انپوټ لپاره واخلو 2000 مونږه اخلو د آوټپوټ لپاره ډېر زیات ګرانېږي مونږ ته 2000 خو مام کم ویل 1 لک هم کېدی شي زیات هم کېدی شي نو مونږ بیا څه کوو موږ دومره کوډینګ کوو بیا نو مونږ ته ګرانېږي په دې کې مونږ یوز کوو پارلوف او ان شاء الله نیکسټ کلاس کې به تاسو وایي چې پارلوف په څنګه په دې کې یوز کوو انتهایی آسان او په آسان طریقه باندې به یوز کوو نو امید دی تاسو په خوشی وي که سمسته چاته بالکل تاسو په کمنټ سیکشن کې ویلی شئ او اخر کې یو ریکویسټ کوم که تاسو اوسه پورې زمونږ آی ټي انلاین اکیډمي یوټیوب چینل سبسکرایب کړی نه نو پلیز هغه سبسکرایب کړئ او بیل آیکن به څه وبهوي چې تاسو زمونږ نوي ویډیوز مخکې راځي او سلایډ زمونږ لاندې ډسکرپشن کې لینک درکړی په هغې باندې کلیک کړئ تاسو به د سلایډز هم ټوټلی ډاونلوډ کړئ نن پورې همدومره کافي ده الله حافظ